زم تانی تا دغه سچو سره ملاو دي ته زما سره ما فهم کله خبره کړی دا زما دلته وره د طلباو ګیر ته وره د مفتیانو ګیر دا دی وستی دی د پیټیا دی غونډګارو گورگورے چوک کے دالا پکور بانی توسنی منتخب ایم پی اے شفیع اللہ خان محبوب شاہ اومنگ چولا کم زبردست شکست ورکڑے دا کاشف کمال عدنان او سدل تا سکسان راغلو دا اللہ پا کور حملہ کڑی دا او اتفاقا دل تا تبلیغین هم موجودو پاغیم گزارے کری دی او جالے هم ماتی کری دی او زمونگا دل تا دا قرآن یا دا اون کی طلبا چی دی دا غیبانی هم حملہ کڑی دا او گزارے پی کری دی د یو ملګری نه خو پکې ګیره هم وستې ده باقاعده کاشف کمال چې د شفیع الله خان زوی دی غونډهګردي کړې ده عاصم شعیب هم ورسره مونږه اوس را ورسېدم الله را ورسولم د خپلو طلباو له د خپلو شاګردانو له خو بهر حال مونږ به یو قانوني لاره باندې اوس به ځو تاڼې ده هلته به خبره کوو ان شاء اللہ تعالیٰ قانونی سائڈ بانی بمنگا انتظامی تحفیل کو او یو خبر ہم ستاسو نوٹس کے راولم ما اکرام اللہ صاحب ددیز کی اس ایچ او دے زما سره رابطہ وکړه او ذمہ واری واغستلا چې زب دلته حفاظت کوم اس پم نه کیږي زما د مدرسې په حمله کې متعلقه اس ایچ او منوال نه زب سبا ڈی پی او لمزم او که انتظامی زما د دې الکانو تپوسونه کو دا الله دې کور تپوسونه کو نو غره خپل سوشل میډیا وین زه د خپل پګړی تپوس کولای شم زه د خپل ګیره او د طالب تپوس هم کولای شم زه دې کلو سیب تم یو وسو ته واتس اپ هم کوم چې دا سې چو دې پوهه ک چې کله ذمہواری والی نو به دې حفاظت کوي د جمعه به دې زما د طلبو حفاظت کوي دا وسه حق لک ملاو دې وس دغه دې ودر خپل کار کړي زه وسم تانې ته زما دا واړه والے شوی دی زما دا طلبا والے شوی دی الله په کور باندې حمله شوی دا ال تا ټول پول شوی دی تبلیغین والے شوی دی او خد سرکار په نگرانی کې والے شوی دی زا اپیل کوم دا ایس چوری به شپې شپې کې بدل کړی شي ز ډی پی او تم درخواست کوم او سبب خ جرګمار هم ورزم چې دا سړی پوهه کا چې زما سره رابطه وکړو ذمہ واری واغسته به خپل ډیوټي څنګه نه کړی به زما لکان څنګه والے کې زما مفتی نه ګیره څنګه وستې کېږي او دی غونډاو تم ویم غره یا ساتي که انتظامی سو نکړه بے بزا ما سا سر ذاتی خبر ہے بے با باس کو زب استا زور گور ما سے ممدلا جنازہ در اسلام آباد نویس تیزا بے با دوانا باس کو انشاءاللہ وسروانی تانے تا خطول دا جمعیت ور کرانو تا ویم دا مدرسو چگی وحی دا جماعت دا حفاظت چگی وحی ننستا پا لمن کی دلتا پا جماعت بانی دا اللہ پا کور بانی دا پی ٹی آئی غنڈاگان بدماشان حرامین دلتا حملے کی او سو کی دا تفوس نشتا خم خبر کرے قدم وز اخلم او دلت ورزم تانی تا دغه سچو سره ملاو دي ته زما سره ما خام کلکه خبره کړی دا زما دلته وګوره د طلباو ګری ته وګوره د مفتیانو ګری دا دی وستی دی د پی ټی آی دی غونډګانو مال د غونډه توپ چلم راځي مال تپو سم راځي زه صرف انتظامی ولا لاخ پلو که انتظامی مدد ونه کو نو پی ټی آی ولا تاسو مو وره بس ډوړ براکو کو به پاس کو چې خلک تپو د ګیرو د پګړې څنګه دی ان شاء الله باس پکو د خیره خو زه یو قانوني لار اختیاروم دا غی نه بعد به خبرې کو ان شاء الله تکبیر الله اکبر نعره تکبیر الله اکبر کاله وسو کر روان کیږي توش کاله یو کس راشی تکڑا وہ کلا جو سٹارٹ تھا دادا کے ہنڈا گانو بدماشا نو کم پلارا نو نکو نے چیز آگا منتخب ایم این اے محبوب شاہ آگا منتخب ایم پی اے سلیکٹڈ ایم پی اے شفیع اللہ خان اور دغه شان دا وسنی
تاثیر کې کاشف کمال دی او که څوک پته نه لګي د دغې آسم شعیب او د دغې ټولو په نگرانۍ کې دا غنډهګردي شوې ده، دا بدماشي شوې ده، دا الله د کور بې حرمتي د رمضان المبارک د بې مبارکه میاشت کې شوې ده. یقینا ډېره د افسوس مقام دی، ډېر د غم مقام دی چې نن د جر پښتانه ډلي او د الله په کور باندې حمله کېږي. نن د جر پښتانه ډلي او د قرآن په طالب باندې لاس رسېږي. زه به څه ووایم، زه به تاسو ته څه ووایم، غیرت مقام دی چې نن ستاسو په یو ستاسو په ځمکه د الله په کور باندې حمله کېږي. او تاسو ته چا کمبلې راخلي چا خو مونږ جوړي د مدرسې محافظ مولانا فضل الرحمن جوندی دی ان شاء الله. نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر. ان شاء الله ان شاء الله مخت ساس سر پلان کی تھی واس من مقام تا ہے کرال ان شاء الله دل تفل رپورٹ درشتو ساس سر دے لگتے بعد میں